داسې کور کې نحوست وي سپېروالی وي چې په کوم کور کې داسې کس اوسېږي چې منځونه نه کوي الله ته سجدې نه لګوي ډېر زیات زموږ دا منځونو دا کیفیت زموږ کمزوری دی په کورونو کې هم کمزوری دی بهر هم دا کمزوري ده بیا پلاران سهار د جمع په صف کې به پلار ولاړي بچي به یې نه پلاره تا وله څونه ترغیب ورکو ته چې راتلې تا دا بچی ولې نه پاسو تا څو ځله دا بچی را پاسو دی نه دی راغلی تا پې کومه جرګه وکړله تا کله جومات استاد ته راشه مولوي صاحب زما سره بچي دي زما څلور بچي دي زما پنځه دي ما یو بچی دی ما دونه دی نه را ما سره لاړ شه جرګه پې وکړو کښېنه زه در سره ځم زه ورسره خبره کوم زه ورته جرګه کوم زه ورته وایم چې دا پلار مه شرموه پلار مه شرموه غریب سهار د جمع په صف کې ولاړې قسم دې ستا د وجې نه ورته ځان به دې ښکاري کم از کم د دې مشرانو خاطر خو وکړئ دونه یو نوجوان په دې نه پوهېږي چې دا خو زمونږ خپل کلی دی ټول خپل کسان یو زما پلار د جومات په صف کې ولاړ دی زه نه یم دا خلک به مې د پلار ته په کوم نظر ګوري 5 وخته جومات کې جمع ته ودرېږي زه پکې نه یم زما د مشر ته به دا خلک په کوم نظر ګوري چې په بچو اختیار نشته دی یا دا بچي خبره نه مني کم از کم دا غیرت چې ځان کې پیدا کو خدای ته به رانږدې شو الله ته رانږدې شئ بس زه دا نه یم تاسو چې کوم د ځان نه جنید بغدادي جوړ کړئ زه تاسو دا نه یم تاسو چې کوم د ځان نه عبدالقادر جیلاني جوړ کړئ خو دا منځونه خو خدای له کوئ دا سجدې خو خدای ته جومات له خو راځئ د سهارې په مانځه کې خو راپاسئ یا بعضې خلکو ماله خوب راځي مړه تاله سهارې په مانځه کې خوب درځي ماله به نه راځي دا دومره کسان چې جومات کې ولاړي ولې دوی نه وده کېږي دوی خوبونه نه کوي که نه شته ده شپه ډېره لنډه ده زمونږ دا اوږده ده که په تا باندې بله شپه ده او زما بله شپه ده ته په بیلې دنیا کې اوسېږي زه په بیلې دنیا کې اوسېږم دا ټایم چې څنګه په تا تېرېږي داسې په ما تېرېږي دا 4 ګنټې کې ستا دپاره دي ما دپاره دي د ماوستنې مانځه نه پس ما ته دواړه رخصتېږو که ته وایې زه ناوخته وده کېږم زه هم یو بنده یم ستا په شان دی زه وختي وده کېږم ته ناوخته پورې څه کوې زه وختي وده کېږم ته ناوخته پورې څه کوې چې ته ناوخته وده کېږي او که ته وایې زه زما کارونه د شپې په 2 بجې وده شه خو چې سهارې منزل را پاسېدې چې زما در سره چې نشي را پاسېدې ستا دا 2 بجې اوده کېدل دا حرام دي ستا د ماسخوتنې دا مجلس دا خبرې کول دا ګپ لګول دا ستا دپاره حرام دي حتی تر دې پورې حضرت عمر صاحب واقعه مې تاسو ته وویله چې شپې دا تهجد دا بیا خدای له نه دي پکار ته خدای ته جاړې دا د خدای نه دي پکار چې سهارې جمع درنه قضا کېږي ته ولې نشې را پاسېدې خو مطلب دا دی الکسل الخمول والفطور دا سستی د انسان کې دننه هغه سستی په تا غالبه شوې ده سستی په دې مې تاسو یو مستقل بیان کړو په دې مې تاسو ته کړو اعتماد ځان کې پیدا کول غواړي او سستی د ځان نه غورځول غواړي سست سړی د خدای خوښ نه دی ان الله يحب العطاس ويكره التصاوب دا پرنجې دی وکړو د خدای خوښ دی خو چې خوله دې اواز کړه علما فرمایي لاس به پرېږدي دا خو د انسان نه کېږي خو که بیا دې هم د خوله اواز کړه څه کفر نه دی نه څه حرام دي خدا شیز د خدای خوښ نه دی